زه زبير شیرزاد د بهار تلویزیون چې په نشراتو شروع کړی دی د زړه له کومې مبارکي وایم. بهار تلویزیون چې د افغانستان د روښانفکرانو په هلو ځلو ایجاد شوی دی، د دوی هلې ځلې د ستایلو وړ دي. زه په دې امید یم چې بهار تلویزیون کولی شي چې په وطن کې جاري ناخوالو ته د خپلو هلو ځلو له امله د خلاصون ټکی د افغانستان خلکو ته، د افغانستان د خلکو غوږونو ته ورسي. بهار تلویزیون د نوم څخه پیدا شوی دی. دا تلویزیون زموږ هیلې د ټولو وطن پرستو هیلې د بهار په تلویزیون کې مندلی شو. یو ځل بیا ستاسو هلو ځلو نه مننه کوم او ژمنه کوم چې زه په هره ساحه کې تاسو سره تاسو د یو همکار په توګه، د یو دوست په توګه، د یو ملګري په توګه قلمي او مادي مرستې به کوم. زموږ هیلې ډېر پخوانه دا وې چې وکولی شو چې یو تلویزیون لرو چې خپل نظریات پکې بیان کړو. نن هغه کار چې نورو ونه شو کولی تاسو په خپلو هلو ځلو باندې وکړه. له تاسو نه ډېره مننه. سرلوړي اوسئ، کامیاب اوسئ، الله خوشحاله لره.